بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تمی پیغمبر ہے تمی زان محمد تا ہم درد ہے تا ہم دوا ہے محمد. گلو کتن کو زین تانیہ خان یو زل بیاستا سپدرانا خدمت کی آزیر ہیں پتے ایلہ چی تاسو بٹھول روک جوڑا خوشحال ہے تو دا ٹیم باز مش پروانی تا نیاستی است اور لکتا ستا چی معلوم دی ربیع الاول میاشتا دا دیر بابرکت میاشتا دا دا نفلو دا عبادتو دا خیراتو میاشتا دا زمیج حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چی کم روز دا نڑی ترا لی پا اغا ورز چی دی دمزی کسی در آسمانو پوری نور و نور ہو یو اللہ پاک دا سی یو موجزہ وکڑا زمیج پا کائنات باندی چی پا اغا شپا چی دی پا مکہ کی دریس وش پی تا بطان خپل رائلس ولی مات ولی اور پا اغا شپا چی دی تقریباً پا گرد نڑی کی پا کعبہ شریف کی چی دا ہر چاکر معشومان پیدا سیوی آغا گرد نارینا اولادون چی دی پیدا سیوی اور ایران کی چی کم آتش کده ہو چی دا زراو کالو سا دای بلو دا اور نمڑی دی پا آغش پا دا اور هم یخسو نوزمیج حضور پاک چی دی یو نور دی چی اللہ پاک مشترا کرد دی دا نڑی جوڑا نوالا نڑی لمخ پا جنت کی اول نوزمیج دا حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم و لکل لیو لکتاستا چی معلوم دی سبا دا ہم دا پیدائش ہم دا ولادت رز دا اور دیر پا خدر باندی اور دیر پا خوشحالی باندی زمیج مسلمان چی دی دا ورز المانزی اور دا ورز چی دی شکر دی چی دی میج جوندی اور دا دیر اللہ پاک شکر ادا کو چی اللہ پاک چی دی میج دا مسلمان کورو نہیں کی پیدا کرو دا دا اللہ پاک غٹ احسان دی پر میج باندی چی میج دا مسلمان کورو نہیں کی پیدا سی اور دا حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امتیانیو وزکا چی دای پا آغا دنیا ہم زان تخواست نا کہ یہ میشہ دا غوائی امتی امتی خپل امت لپار دا دیر خواری ہم پا دا جان کی وقت شلے ہم پا آغا جہان کی چی دای بزمش پر سر والاڑی یوازی نائم ناستا گلو کتن کز ما سر نجیب خان رور ہم ناستا رازا چی دا نجیب خان رور پا لور لار سو دا ٹول نمخ نجیب خان رور شد اغلاس در تاوائم پا پروگرام کی وای پریشتیا چی دیر ارزانه بلکه مفت و پلاس راسی پریشتیا چی دیر ارزانه بلکه مفت و پلاس راسی که دا ویسل کیمت مرک شیر دی باداره گلو کتون که زن جیب ترین هم ستاسو پا جانگر توگ کورو دانهی وایم او ستاسو دیر مینه ناکیم چی تاسو زمور سر امیشه پا زمور پر جواندی خبروانه که تاسو گردون ساته او زمور خبروانی تاسو زیاده خوشوی چونکه نن ورزم دیر مبارک ورز دا سبا ورز به هم دیر مبارک وی یو خوب دی چه داغ دا پیشور خلق دا خو مزایر دا پشتنو دوی لیجی دی و پشتنو لیجه کنداری لیجه دی و سبزی لیجه دی دا دی سبزی لیجه والا خلق چی دی دا جمعرات شپا چی دا داغ پا دیر عجب مبارک ورزو کشماری نه چه ویده دا زیارت زیارت ورز دا اگه پدی بندی چه مبارک دا جمعرات و جمعه ورز خیوار خپلا دیر مشرف ورز دا دیر افضل ورز دا بیا دا چنین گیاره رو بلاول دی او سبا چه دی بهره رو بلاول دی یکینام دا خلق پدی بندی دیر آواز که خلق خیراتونه که عبادتونه که نفلونه که او دا سی آغت سا که ایچ پکم که دا اللہ رب العزت رضا مندی او دا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم رضا مندی پکی شامل ہوئی اگو مشتا ویلی دی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پادیس شریف ثابت دا وی وی کچی رزما یو امتی را ولیر چی رزما دا بل امتی سر دا لوش پزڑی که منہ پیدا کی اللہ رب العزت ورس پا آخیرت با داغست خپل اجر خوب ورکی چه ورکی به الله رب العزت را ولاش زابل پس روی کم دا غم رمین رو واچی لکه سمره چه تانیه دا خپل رول سلوی که چیر تانیه از ما سر پس روی که نفرت در لوده اتوماتیکلی الله رب العزت زما پس روی کم دا غم را نفرت راچی لکه سمره چه تانیه از ما سر که دا خدای خدایی دا نوزکه چه شا مبارکه و مشرف ورزی دی پکار داری چه مر دلازاری ونکو ار مسلمان رور ار رور بس پنامه انسان پکار داری که چیر اغا کافیرو کاغذ چیز کافی رو میبکنم کوشش داد کوشید مسلمانی خواهد ترغیب وار کو او دار روشی چیز مرد دمراه شایسته دین دی زمیر اسلام دمراه شایسته دی او میشه دیر شایسته شایسته لاره شو دیر پاکی لاره شو ولی دی متعالی خان دیر مبارکی ورزی بالکل نجیب رو دیر شه خبر دی وکره اور داغ سرم وای حضور پاک صلی الله علیه و سلم چیز میش نری ترال میش دنیا تی چراغ لدی بیشک دا دنیا چی دا دل پارا جوڑا سایوی والا اور دای چی را لی دا طول انسانان لپار راغل دی دای صرف مسلمانان لپار ندی راغل دا ندی ویلی چی وعدت المسلمین دا طول انسانان لپار راغل دی چی دا آخا که غیر مذہب هم دی دای دا ادایت یو سرچشمه والا چی دا ادایت ورکڑی اور سر سر زر نجیب رو ارساس دا پشتن کول غارم تا پا تیر پروگرام کی دی ما سر شرکت بناکی بس نن با تانیه جوانده ای سبا بنایی ده تا خدای خدایی ده ارسه جوانه جوانه پیدا کرده دی جوانده پراولی بیا با سبا بیا نیو نو چون که مشتی لیده بس دلت از مجیو
زړه راتیر یو زموږ د علاقې زموږ خپل عزیز قریب هغه د فانی جهان سترګې پټې کړې. نو شنکې دا چې د غم یو ورځ به ما د هغې سره په د دوی په دا غم کې د لږ شریکت وکړي. ډېر ښه خبره ده. مرګ چې دی د باړو لاندې دی، کله راسې خبره نه ده، باید مې د بل زړونه نه کړو ازار. ور د مرګ له بسه چې دی انسان بیا چې کښېني در هغه انسان یا صفت ورغیبت پر هغه ټایم کېږي. ته به ما ته زموږ د حضور پاک صلی الله علیه و آله وسلم لږ صفت راته وکړي. حضور پاک صلی الله علیه و آله صفت دی، نوم یې صفت دی. او حضور پاک صلی الله علیه و آله شنکې زه عالم خو نه یم، په تا دومره کښنۍ خوله دومره غټه هستي چې ثانی یې نشته. خو بس زه به صرف دومره وایم، وای حضور پاک صلی الله علیه و آله زموږ مینه ده، هغه لکه تا چې په شعر کې وویل زموږ درد دی، زموږ دوا ده، زموږ جهان دی، زموږ ښکلا ده. او دا ټوله کائنات د ده د وجې ګسر په دې کې رونق پیدا شو. د دې مثال زه داسې درکوم چې کله حضور پاک صلی الله علیه و آله دغه فانی جهان ته چې دی کله رالی، ده چې په دا جهان کې څنګه سترګې خلاص کړې، بس دا هغه ورځ څه دلته د رڼا شوه چې کله د حضور پاک صلی الله علیه و آله سترګې وغوړولې یا سترګې خلاصې کړې، بس په دا جهان کې رڼا شوه. کنه دا توره توره تیاره یو شی پکې نو. حضور پاک صلی الله علیه و آله چې کومې علي زلې کړې دي د مسلمانۍ په حواله، د انسانیت په حواله، د اسلام په حواله، د ده هر کار یو کرشمه، د ده یو هر کار یو معجزه. او نور حضور پاک صلی الله علیه و آله اور د دوه صفات چې موږ کور پروګرام خو دغه نه دي چې ختم بسی و نه کلونه به تیر د صفات بنه ختمې جوړ زنان ته د سونو کوک ور کړی دي او میړه ته د سونو غټه درجه ور کړی ده. کا د وای سجده بل کېدل اول د خدای بعد بیا چې د خپل زنان چې د خپل میړه ته بکوله، نو د میړه حقوق، د مینې حقوق، د مور پلار حقوق، د بچیانو حقوق دا ګټه زموږ ته نه بي پخره شوې دي. بالکل دا مې ایمان دي. پادي شریف ثابت ده وای تخپل کور والا نو اوس که زه کور والا وایم ځینې خلک بیا په دې باندې نه پوهېږي کور والا بیا چېشته که کور ودان وایم نه پوهېږي. نو ځکه چې سمپل خبره دی کوي وایي مینه وایي ته خپله کور والا یعنې ته خپله مینه په یوه صورت کې نشې ویلی. دا د حضور پاک صلی الله علیه و آله حکم دی په یوه صورت یې وایست. دا حدیث شریف باندې ثابته ده. هغه په کوم صورت؟ هغه په دا صورت چې کله کور والا را ولاړ شي مېړه ته سینګار ولګي. دا په حدیث شریف ثابته ده. دا د حضور پاک صلی الله علیه و آله حکم دی. دا به موږ منو زما پلار به مني، ته به منې، زه به منم، ټوله دو مت خو منی چې منی په کار درې چې دا ټول انسانان یې ومني. ورته د اخلاقیت اوس نه اخلاقیت دغه وګوره چې یو زنانه پر د باندې اره ورځ کچري پر د غرزولې کوم ورځ چې زنانه پر د کچري نو ورستولې د ولړ دغه پښتنې نه د اخلاقیت سمندر دی. د اخلاقیات سمندر دغه پښتنې ولړې او هغه دونه متاثر سو چې هغه پوره کورنۍ د سره مسلمان اسو چې دې ته وای اسلام. ګوره حضرت پاک سلام د وخت صحابيان سره ناست یو صحابي پښتنه جمعه کې چې یا رسول الله ستا قربان زم ستا یو لس کور ولای وي، لیکن حضرت عائشه ډیره په درګرانه ده. دا ولي د مبارک سو فرمایل ولې یو وخت صحابيان نه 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 دا ویلې ولې دا وخت صحابيان په دې خوشاک نسته چې زما یو لس کور ولای وي. حضرت عائشه په دې وجه فرمایي ډیره ګرانه ده چې پر زړه زما اختیار نسته. پر زړه مې اختیار پر زړه د الله اختیار دی او الله رب العزت ما په زړه کې حضرت عائشه راشولې زه سوق بشکه کې چې د الله حکم هي هغه کارو دغه مې ایمان دي. راسه چې ګسر اوس مارته نو زکه د غنی خان بابا شعر دلته لګیږ و بخښه یو مرده سغواړم. غنی خان بابا وای وای رب رحم در نغواړم د انصاف قابل دی نه يم که انصاف په حساب کتاب سونه اول د رخی زم ګور و الله رب العزت بس فضل او کرم دی غواړم رحم دی غواړم که د شیر انصاف یا حساب کتاب را سره وک په ما قرآن پسې زدر توام زه زما سیون سی درما پوری والله که یا ته جنت لاړې والله که یا پروډوسر صاحب لاړې والله که یا املا لاړې والله که یا زب لاړم. تا ولي که انصاف دا لا انصاف که وصله توبه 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 انصاف دادی ته چې نن سره کور راوتی تا رحم صاحب را زر وټه کول چې ستا کړي کانه پینه ما فورن پلاو خور مثال ما یو دی شی اوس اپلا و دی ته دایس معلوم سینه چې بای دا څه تر شی تا رحم صاحب کا دا کړی ها بل خبره ده. تا ګوره تا د اسلام د پردې ټیک دی پر یو ځای کې پرده ستا زه خپل ځان در شیم زه ژر ولیخورم نو که انصاف حساب کتاب را سره وکړي قسم ده که یو لاړو بس الله فضل و رحم کرم غواړو رحم کرم موږ ډېر عاجزه څوک یو تانی خان دا یو حقیقت دی. دا زه په ایمان درته وایم مرګونه وینو دردونه وینو هر څه وینو زړه مې اوس داسې سو لکه کاڼي. پخوا به په یو علاقه کې مړی وسو قسم دی پر دا ټول علاقه به سناټه وه چې بای نن د نجیب خدای مکه اکا ماما ایسوک دا مړ دی هلته تانیا به هلته پریشان وه تر مرګ یو داسې یو دی نوم او نن سبا د خلکو من دی پلارونه وفات سي او د هغې په کور کې درېیمه ورځ ټي وي لګېږي ګانې در لګولي خبره دا ده اسلام یا
دا مور پلار یا دم سایه خو ډیر لیری دا خپل د کور والا حق نه ورکی مور د لور حق نه ورکی لور د مور عزت نه کوي زوی د مور قدر نه کوي د مور پلار قدر نه کوي نن سبا خو نفسه نفسي د ولکه په خوا چې کم ټیم انسانانو به ګناه کول هغه به زر هغه ټیم ایوانان جوړ سوی بیا هغه زموږ حضور پاک صلی الله علیه وسلم خدای ته خواست ورکوي چې په هغه دغه کې سزا ورکړه په دا دنیا کې ما ورکړه بیا نو دی دور رالی چې زموږ سزا خو په هغه ځای کې مقرر دي لیکن نن سبا چې زه وینم ډېر انسانان چې ډېر دغسې نه الله پاک هم په دا دنیا کې سزا ورکوي هم په هغه دنیا کې که موږ ته هغه سترګې راکول سي چې موږ یو بل سره وینو نور ولاکه نور نه هم خبر چې څوک به بالوي څوک به پشي څوک به څه شي څوک به لا څه شي موږ هغه ستا خبره ده چې موږ سهار در کوره راوتلي د همسایه دروازه موږ نه ده ټکولې که ته تا زما حق نه دي پر کړی که زه ما ستا حق نه دي پر کړی خپل د ماشومانو حقونه مې نه دي پر کړی اور ماشاءالله زموږ حضور پاک صلی الله علیه و آله وسلم هغه استی ول چې دا پوره دوه جهان د دل لپاره جوړ سوی دي بالکل اور هم په دا دنیا کې هم په هغه دنیا کې زموږ سره ولاړ دی زموږ اعمالونه رښتیا چې مرنګ نه دی وایي که ګرد مسلمانان چې کرا ولاړ سي زکاتونه شروع کړي په ایمانداری باندې خپل د پیسو یا خمس چې زکات چې باسي هغه ورکی و یو غریب به په دا نړۍ کې نسی پاته لیکن چیرې دی هغه ستا ستا خلک ستا لیکن نن سبا چې کم خلک هي هغه پخوانی او د پخوانی خلک او د اوس د دې شو سره نن سبا چې د دې دا خبره دا خبره دا د نن چې موازنه وکړه کنه د نن خلک دا ترا دي چې اوس مثال هغه وای چې ما ته څه شهرت مې لاو سينه د سلفیان خوم ډیر کور خراب او عذاب خدای پاک پر موږ ټیکنالوژي مې لپاره خدای مطلب ټیکنالوژي مې لپاره را لازمي باید فائدې ځنه واخلې لیکن مې هغه ځان لپاره یو پبلسټي جوړ کړې ده اوس ما ته وای نه د دې ډېر ښه مثال دا زه اکثره دا ملګرو ته هم دغه دا فیسبوک دا واغه نه دي اوس که ته چیرې ولاړ سې د پر باره ربیع الاول پسې په تلاش کې ولاړ سې چې باید د باره ربیع الاول کوم اغراض او مقاصد لري دا ته ولې مشرفه ورځ ویل کېږي د دې ګسره څه مطلب دی هغه کار ته جناخته یې که ته د سلفیانو هغه جناخلې یا ته ګوره خپرونه د خدای مې ویني په کار د سپا خبرو کې یا ته فلمان پر ګورې نو هغه به دا ګوره د دې مثال د چاړې دی چاړه ده سبزیم کاټوي که په انسان کې وای قاتل نو خبره ختمه نجیب وروره خبرې به جاري ساتو یو شایسته نعت شریف تیار دی ګلو کتونکو راځه چې په ګټې سره وګورو مصطفی مدنی مبارک حبیب نور الهدى مدنی مصطفی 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 مدنی مبارک حبیب نور الهدى مدنی دا بیت المقدس بیت المعمور امام مبارک نم دی محمد خیر الانام دا بیت المقدس بیت المعمور امام مبارک نم دی محمد خیر الانام دا نبیانو اعلا مقتدا مدنی مبارک حبیب نور الهدى مدنی مصطفی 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 مدنی مبارک حبیب نور الهدى مدنی مبارک حبیب نور الهدى مدنی فرش کولای ماین نور دروح الامین تنها دوست پر دنیا دا رب العالمین فرش کولای ماین نور دروح الامین تنها دوست پر دنیا دا رب العالمین لا عرشی معلا سو اعلا مدنی مبارک حبیب نور الهدى مدنی مصطفی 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 مدنی مبارک حبیب نور الهدى مدنی مبارک حبیب نور الهدى مدنی ظاهری باطنی لری داس جمال دا مخلوق دا ایرا کی چینا لری سیال
ظاهری باطنی لري داسې جمال د مخلوق دایره کې چې نه لري سیال او جانان د بلال مجتبا مدني مبارک حبیب نور الهدى مدني مصطفی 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 مدنی مبارک حبیب نور الهدى مدنی مبارک حبیب نور الهدى مدنی شفاعت کی هر نکړه دا خوار احمدی پر درد هلاکت گنہگار احمدی شفاعت کی هر نکړه دا خوار احمدی پر درد هلاکت گنہگار احمدی یہ احسان دا سبحان مقتدا مدنی مبارک حبیب نور الهدى مدنی مصطفی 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 مدنی مبارک حبیب نور الهدى مدنی مبارک حبیب نور الهدى مدنی مبارک حبیب نور الهدى علی سیدینا محمد النبی الامی وعلى آله وصحبه وسلم جی ګلو کتونکو یو ځل بیا تاسو پروګرام کې شراغ لاس وایم یقینا ډېر ښایسته ناست تاسو به هم خوند پراخستې نجیبه وروره ته ما ته دا ووایه چې سبا ورځ ته څنګه لمانځې ګوره در وس پورې خبره ده داسې نه چې زه پور وکړم یکی کېدی چې ما ته خدای وس نه یې راکړی ځکه خو دوه ملنګیان سره ناست ول یو ایستا در سواله پورې زه دې پریشانه کوم هغه یو فکر رالی فکر چې غواړي موږ ته خو دغه ته وایو کنه دا نور دی بیا چې دی یو فکر وبل شي ته وایي دغه فکر چې غوښتي هغه رالی چې باید الله د رضا دپاره یو شل روپۍ یا لس روپۍ خوراک نو ملنګ را ولاړ سلو دوه ملنګان سره ناست لکه ما ورته چې هغه مثال هغه را ولاړ سلو دا لس شل روپۍ به ورکړي بل ملنګ ورته دا دې ولې ورکړي نو ده ورته ویل یار یو عاجزه څوک لاس راته وینه وي نو الله رب العزت ګه سره هغه لاس خوښوي چې داسې لوړي نه او شت سره کی نجیب ورور غوای باید د دوام لاس پر خبر نسی نو دور ته چې خدای نور کوله تاسو کې شور کوي وینه په دې باندې اوس که خدای ماته نه راکړي زه به واسه یم مثال شکر دی الحمدلله لیکن ته وسیله جوړ کړې نه زه ګور نه زه بل خبر ته کوم ستا پښتنه وای چې مثال ته سبا د اورت څنګه منځه دا ورځ چې دې پدری ورځ باندې دا ورځ ماته ډیر راتیاره ده پدرو شیان اول پدې چې جمعه مبارکه ده بشک ډېر مشرفه په ورځ کې مشرف ورځ ده دویم دا چې بارار ګل اول دی او دریم دا چې زیم کورت خبره ده نه زه خپل مور پلار سره یعنی د جنت دروازې او چابې مخ ته نهست بشک په دغه ورځ باندې له خبره خدا ده چې زه سر خیرات و نه کوم ان شاء الله تعالی ول ما به ان شاء الله زما دا خبر تایید کی او د کتابي خبره زه کې د لایان خبره کوم چې سر زه خیرات و نه کوم دوه رکعات نفل وکم او د خدای پاک شکر ادا کوم په دا دعا کې دا شو ان شاء الله رب العزت ستا ډیر فضل و رحم و کرم دی چې دا هر سیم بس الله رب العزت ډیر خوشاله شکر دی شکر سونه چې خدای راخره دی دغه قابل نه یم بس خبر سپینه ده دا او بل یو ډیر شایسته خبر چې هر څه خیرات کې د سل روپۍ ډوډۍ نه ته په شل روپۍ ډوډۍ د سل روپۍ غالبا پنځه ډوډۍ کیږي په پنځه ډوډۍ کې تر اولاړ څه د څلور څلور پیسې کا یعنی ټوکړې ټوکړې کا او درا وا خواري وته ورکو څو کسان په مړیش مثال ورشه کله یاره خوله خوان په درا نجيب ورور نن سبا مې جوړ بل دغه جوړ کړی دی کوم امسایګانو کوم نشته خیرات راوستوي موږ هغه ته راوستو د پسه غوښه ول کده غو موږ هغه ته راوستو موږ غریب ته نه ورکوولې تا خو ګوره ایو چا سې جاب سره وکولې ول ولې خا باچا خان غرتي کته کتو غر دور ته زخه پریشان کم خدای دې تاندغه پریشان اوس ته تاسو سوال هغه دلته دا خبره وکړه نه چې
دا دون شایسته خبر دی وکړه او دا بالکل زموږ په معاشره کې لوی ناصر داد. مثال کتانیه و ما ته کتل ورته ګورم کتانیه زه د دې ویله ګڼلم چې زما کړه شلمبې راواسي زه ورسته هشه تانیه به لري تانیه به د هغې زړه به سره غواړي چې زما د ورور کور دی زما د خور کور دی زړه مې ورسره غواړي زما د خوندکۍ کیسته هغه له دې ولاړ شي ته مخامخا تانیې ته مه ورسوه کېدی شي د نجیب کره واسو چې هغه به د تانیې کېدی شي کمزورې خدای پیدا کړي دا د خدای خدای دا د بنده د وس کار نه دی خدای به چا ته څنګه ورکړي چا ته څنګه ورکړي او چا ته دومره ډېر ورکړي چې هغه سمبالوي چا ته دومره ډېر ورکړي دی پارکۍ غریب حیرانې چې څه شي ماشپه درڅېره دوه خواته ایران وایمه شابستې پر موږ سي موږ هغه مسایګانو ته ورکوو چې هغې مشته راکوي لیکن هغه ماشومان چې په کچرو ګرځي لشي پښو ګرځي لاسونه یې چاودلي هغوی ته که څه ګورو نو بل ټیم موږ وایو ماشاءالله الحمدلله لا اله الا الله محمد رسول الله زه خو مسلمان یم لیکن زما په کور پر څنګه د کچرو ټپ وي هلته به څلور ماشومان ووژي تیږي لشي پښو به ګرځي هلته به زه مسلمان ولې نه یم نو خو هلته زه په دې ګوره څه درته وایم تانیه خان مسلمانی نه ده مسلمانی مسلمانی بس دا طرح ده زه مسلمان یم الحمدلله زه مسلمان یم او ښه ټینګ مسلمان یم پر دا کلمه زما ایمان دی چې لا اله الا الله محمد رسول الله نسته د عبادت لایق سوای یو د حضرت پاک صلی الله علیه وسلم چې د الله هم بنده دی همی محمد یو خبره ده دلته دوسته راس اښه ته ما سره زه د حضرت پاک صلی الله علیه وسلم امتی یم ته امتی یو نو ته به هغه څه کوې چې حضرت پاک صلی الله علیه وسلم خوش کړی دی حضرت پاک صلی الله علیه وسلم دا خوش کړی دی چې ته که یو څه کوې د الله د رضا لپاره کوې بل سړی به نه خبره یعنی بل سړی په مخ کې به ته د چا سره ښه نه کوې هغه به پر ځان ګواه نه ساتې الله رب العزت په دا طرح د پټ د چا سره تعاون کړی هغه داسې نه چې ته ځان ښکاره کوې سړی سلفي واخلې به نن سبا کیمره به نه راواستې زما د چا سره ښه کوم دا نه ده دا په خدای مې د قسم دم الله رب العزت ورځ په آخرت نظر دی چې نه وکړه چې نه وکړه ایک اتانیه خان ما دې خلک لیدلې دي چې په دا د روزه په دا درنه شایسته میاست کی دا خلک مشتي ار ورځ غوش خرو او د خلک قسم د شمال لیدلې دي چې هغه په هفته د غوش رن قسم نه کیندلې چې ستر دی اور د قربانی د اختر قربانی چې دغه چې دی هغه ایش د غریبان لپاره دی لیکن مش خپل فریزران په ډکړې فریجونو په ډکړې خپل خوندکې ته خپل خور ته دستي د استیرانونو ورستو لیکن غریبان چې په ګلیان پر وډو باندې ګرځي فکر چې غواړي پاکه کې می چورتم نه بندي اور داسې شسته شسته زنانی ماشومان روډ په تړې ناس یو لس روپۍ پنځه روپۍ لپاره ولا که زموږ د لاس اوس چې موږ دغه لاس ټینګو پر سم لارې ولا ګو یو داسې روزګار ولا جوړ کو ولې کوم مش ډیر مصروفه خلګي لیکن الحمدلله موږ مسلمانان یو د مسلمانانو یو قاعده قانون مش نه خپل کړي لیکن بیا هم مش مسلمانان یو باه مشته کی یو بل شی مسته د مسلمانانو سره سره مشته پښتانه میو صحیح ده وزلته ګور دا بیا ځان ته یو جلا مجلس دی نه هغه کده خبر به بل خاطر لاس خبرال مسلمانی او پښتونوالي سره یو ځای سینا دا خو بیا خلک ډیر ګیلې رسکی بیا خو ډیر د سکی چې ار یو ګوند یا ار یو تنظیم وس مثال زموږ ټیم خپل یو تنظیم دی کنه د خپل ملازمین یو اتحاد یو تنظیم دی دا چې جوړیږي د خپل یو اغراض او مقاصد لري خپل یو عین او منشور لري کار پارٹی جوړیږي کله نرسو غي کيو مثال نرسو خپل تنظیم جوړي کار شي خپل یو عین او منشور لري او نو دا تر زموږ د مسلمانۍ خپل عین او منشور دي چې موږ به دا کو دا بکو دا بکو دا بکو زموږ پښتونوالي به خپل عین او منشور دي چې ملمستیا بلري ننګ بلري جرګه بلري یو سړی ولرالی چې بس مات نه کوي یو کار سره سوی دی تاسو کې چې نه مپای الله رب العزت چې نه نیو مړې کړی الله رب العزت یې مپای تاسو کې چې نه مپای ته بنده مې نه کړ کوم صفای نجیب خبرې بچاري ساتو ټلیفون کالر موجود دی ته پورته ما ته خوند راکېستې اوس ته السلام علیکم پټي بولا وعلیکم السلام څنګه خو خو ته ورته ورته څنګه راکېستې دی په ستنه خبرې کې تلیفون السلام علیکم ډېر مننه زما شایسته خو ټول مخه پروګرام کې شراغ لاس درته وایم سو ورته کوم ځای سه از شهر کوټ خبر کوم بادشاہ نو خبر سره کړی نو و بالکل ما ستاسو आवाज په جن دی لیکن بیا هم مال تا ور رزق خبر بدر په حکم ګرامي خوري سبا چې دی 12 ربیع الاول د زم حضور پاک صلی الله علیه و علیه وسلم پیدایش هم دی ولادت هم دی او تسو ال غاړي دا ورځ می څنګه ول منځو دا ورځ کې بده نو وایم چنن سبا که غټ کورنۍ را ولر سي دي يا فال علي يا وي علي
دوی د نامه دپاره د بانک راوده شي و غریبانو تقصیر ښه نه ورښکاره کړي. خیرات چې دوی خیرات دوی دا رقم نه کوي. یو همسایه به په مابنځ کښې وځي ناست دی، لیکن اخوا همسایه دی مور دي. دوی به د دغری تر کور تېر شي خان ته ډیور کښې وایي پلانې غټ ګېټ حضرون ګېټ والا یا شین ګېټ والا ډیور وه مابنځ والا به پاتې شي. که زه دا خبره کوم مشرانو ته، که زما ورونه دي، که زما خوندې دي، که زما د پلار په درجه کښې دي، که دوی دغه پیسې را واخلي او هغه غریبانو ته یې ورکړي چې هغه نن داسې غریبان شته چې ماشومان دي شیدو د شیدو وس نه لري، هغه ماشومان دي چې د یخ کپړې یې نهشته، بوټونه یې نهشته، خولۍ یې نهشته، جراب یې نهشته، هغه خیرات که دوی دغه پیسې دې را واخلي او هغه غریبانو کورنۍ ته یې ورکړي چې هغه د ماشومانو خوراکه به برابره کړي، یا ماښام ته یو دم ماشومانو ته څه ورکړي، یا داسې کونډانې په یو کورو کښې شته، داسې غریبان په یو کورو کښې شته، داسې زموږ په معاشره کښې زموږ په ګلیانو کښې ما لیدلي دي چې ډېر غریبان کورنیانې شته، ډېر غریبان شته. که دوی دا د غوایو پیسې را واخلي، که دوی دا پسه پیسې را واخلي، هسې خو انسان نه به مړېږي. سرمایداره په مور چې سرمایداره غوایي هغل کښې هغه سرمایدار سرمایداره په مور چې، لیکن غریب چې دوی هغه صرف دینه وویني. که هغه پیسې دوی را واخلي و غریبانو ته یې ورکړي، هغه به د کوچنیانو لپاره جراکې په واخلي، بوټونه به په واخلي، یا داسې ماشومان شته چې هغه مور د شیدو وس نه لري یا پلار یې د شیدو وس نه لري، دا شیدې په واخلي. یعنی خورکۍ ستا د خبرې صدا ښکاره ده که چېرې دکاوه را ځي په کار را دکاوه نه اوسي چې څوک حقدار دي و هغه سره دې وکړي. دغه وایه ډېره زیاته مننه په لوی خدای ښکار وکړو. زیاته مننه خوره، او دومره ښایستې خبرې دې وکړي، زه بیا خوشحاله به بل ښه شو. اور زموږ حضور پاک هم ډېر غټ سخي. بلکل ګوره سخا زه به په دا خوشحاله شم خبره چې ستا الله پاک په کومه دغه باندې بخښي. ګوره زه نه یم خبر، هغه نه وایي آپ کا ناپسندیدہ چہرہ بھی کسی کا محبوب چہرہ ہو سکتا ہے. کہتے ہیں زما چہرہ زما دا مور یہ محبوب چہرہ ہے. خود سے دا دعوام میں سم کوئے پدا خاطر چیز ما رو نمستا دا دا مور مینے چیز دا اے قربان سم اس گورا دا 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 بارا رو بلاول دا ورود سر دا ریلیٹیڈ خبری دے تا مشتی شکو آگا پا دے خاطر از رو پاک سلام اوکم دے چیز مور خدمت پکے زما ایمان دیزے بکو از رو پاک سلام اما تا دا لار رشولد چی تعلیم ترلاسک تعلیم ترلاسک پر هر نر ښځه باندې فرض مثال زه باید چې ترلاسه کړم. مسلمان ورور ته د بایچارې فضا ورسره ساتل باید چې ورسره وساتي، زه په کار چې وساتم. د یو چا ژوند بچول وایي هغه داسې دی لکه د ټول انسانیت ژوند بچول، زه باید چې دا وکړم. دا ټول باندې خبر یم، بیا هم غلطیانې کوم، بیا هم غلطیانې کوم، بیا هم غلطیانې کوم، په دې مثال نه خلاصېږي. ځکه خو دغه یو مثال کوي، وایي که چېرې یو سړی یو وار در ملامت شو نو هره وار خطا زه خپله کوم، لیکن کوم ډول چې انسان د بل چا بدي کوي نه فورا هغه ټنده یو ملا جوړ شي، په دې کښې یو تبلیغي را پیدا شي، پلانۍ دی وکړي نجیب دی وکړي تانیه دی، زه به هم نجیب دی وکړي نجیب وایي تانیه دی وکړي، لیکن کوم ډول چې زما دا یوه ګوته ستا خواته نو یقینا دا درې ګوتې به زما خپل ځان خواته چې ما څه کړي دي. خو دوی بیا دا وایي دا درې ګوچې دي هغه پټې دي هغه موږ ساتلي دي بیا اوس موږ خطابای شي نوس دي اشه. نجیب خان ورور یوه ته ما ته د یو پوښتنې جواب را کړه. زنانو خوراکیانې خو ډېرې مظلومې دي، خوراکیانې ما ته بولې خوراکیانې دي، ډېرې مظلومې دي، ډېرې غریبې دي، سیاسرې دي، ګرد ورځ د کور جھاړو صفایي کوي، تېر اوبونه هم پر کوي، د پښو چوټې هم ګڼوي، اور تی ران ورته وایي چې زنانې چې دي شیطانت کوي، غیبتونه کوي، هغه خیر موږ نه کوو، موږ د زړه حال وایو، هغه خو دومره مسله نه ده. لیکن نن سبا ما دا لیدلي دي چې زما نارینه ورونو چې دی دا خپل کور والا ته د غوږې پر دروازې نیولې دا الونه وړي دا شیطانت یې شروع کړی دی. ما دا شی اورېدلی دی چې بهیي زنانو دا خبره کړې چې دا کار اوس موږ نارینو ته پرېښی دی، په دې کښې څومره صداقت تی دا غوږ ولې نیسې؟ یا غوږ مې نه نیسو دا خو ګوره دا ستاسو د طرفه راکړل شوې یو توپه ده، باید چې موږ یې قبوله کړو، دا تاسو راکړې ده. خو بله خبره ده، دا یو حقیقت دی، د مېرمنو کارونه موږ نه شو کوی، زموږ کارونه بیا مېرمنې نه شو کوی. موږ وځو که درواغ وایو که رښتیا وایو، چونکې مجبوري ده، حالات یې کور یې غواړي، بچیان یې غواړي، نس یې غواړي. یا دا کور کښې ولې غوږ نیسي مېرمنو خبرو ته؟ مخکې به نارینه جلا بېټک و، د نارینه ور ښځې به جلا په دې کښې سبا چې دي نارینه ورونه را ولاړ شي کره د ښځو مجلس په مابین کښې ناست دي، هر څومره چې ورته ولاړ څه نه ولاړېږي دا ولې؟ هغه مینه در سره لري، ګوره دا بیا مینه ده.
زنانو خو پرېږدي چې خپل د زړه وال ووایي ته ورته ناست یې چې ته ولې داسه وایي وژمې ورته کېدای شي د هغې زنانو سره زموږ مینه یي اوس مثال ته زما یو خور کوي زما ستا سره مینه ده اوس مثال پروډوسر صاحب وایي یو زوی موږ ته ولاړو اوډو ریکارډینګ خبره به نه سره بدلی ما درته ویلي دا نن سبا نارینه وروڼه چې دی شیطانت رغیبتون شروع کړي دي د دې جواب نه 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 کوي ګوره غیبت په حدیث شریف ثابته ده چې غیبت چې دی هغه در زنا بدتر عمل دی غیبت در زنا بدتر عمل دی اور چې دی د بل چا غوښ خوړنګ دی غوښ خو لا دی اخر ګوره هغه چې سید هغه چې غوښ شي سو به سجې کوم هغه هم سمه دی اخلاص لیکن یو خبره درته کوم دا دومره غټ توبه الله دې جنو ساتي غیبت به در زنا بدتر عمل دی دا خدای خدای دی دا شنو نه ته دا زما دې ناري نه ورونه چې دین سبا میک اپ نم لګی دې شې چمونه کوي ولي نه نه که زمش غدي دا پودران که زمش غدي انا غوا و زما محبوب و ما ته خپل دی یو دا نور الهک میک اپان دي تل کوین اوس میک اپان چې دي دا هم اوس صدر ته وای ما نن ته دې پټنه و کی ونه زه ما ته دې سبا اصل اصل خبره باندې راوړم ما کړې دې نه زه ته ته وایم چې داسمه ناري نه ورونه چې دي نن سبا دی ویل وخت دې دغه خبره کول چې مش خوان دی کوي لیکن مش خو غیبت نه کوي د زړه حال به مو وایي داسمه چمونه بلکې ما چمونه نه بل څه کوي چې بده کوم خوان چې زنانو کوي موږ هغه خوان چې ګرځو نه دا همیشه ملامتیا په مېرمندو باندې ولي دا نارینه وروڼه ولې دی وایي دود څه مکیري کاله د شیدو څه لکه مچ ځان وباسي ولې مېرمنې خو پلار ځای ملامتې دي ولې د کور په خرابۍ کې د مېرمنو لاست او نارینه وروڼه ګوره اوره د کور په خرابۍ کې د مېرمنو لاست د بچانو په تربیت په خرابۍ کې د مېرمنو لاست او زه در شوم نو سکول ته بچای ته نه وایست ماشوم ته نه وایست او ملامتي مېرمن دي نه زه در شوم ولې نه به ماشاله زمي د پښتنو کورنۍ نن سبا دې شه چې یو ماشوم تازه زوی زده کړي چې ښکنځلو کې پلار ورته زوی ته بیا راته وک نه د ټول کور د ټول کورنۍ سودا و نه کوي دا یو کور کې دې شغه ما کور کې دې شغه ستا کور دې د کورنۍ بیا ستا او دې کورنۍ هم ستا چې کوم ټیم مېرمن خپل ماشوم ته چپلاخه په غلطي وسره کې ناري نه ورور راولاړ چې دوی چپلای بلی مرمن ته سره کول لازم نه زوی ولی ها هغه هغه نارینه څوک چې د حدیث شریف سره ناشنای ګوره حضرت پاک سلام وکم دی چې ته خپل ماینه نه وای ته نه وای نو باید چې خپل لري لاو مونږ ته نه ستاپل لري باید چې مونږ زما خپل لري په دې چې حضرت پاک سلام وکم دی مرته دغه پښو صدا کا سو مونږ در هغه قدمو صدا کا سو چې پر کوم ځکه تیر سوې دي ها ګوره تانی خان لوی خبره داد د انسان غرور نه دی غرور لوی زموږ ته موږ ته کی لوی خبره ده دا لوی خامی ده دا غرور نه دی غرور دا موږ سي ډېر چپاوړې ستره غرور دی نن زه شو سات بات راو ته توبه مې ده ماینه د شو چواټه بولم خپل ځان یو داس توبه مې ده غرور خدا غ ذات سره خوند کی چې بدن ابدا صفه دي موږ ته خو تبلیغان یو خبره کوي هم لا یانم کوي وای تک خپل غرور ختمه خپل غرور سپینه خبره کوم ان شاء الله کبیا وون کنه ان شاء الله دا خلک ودا وای چې نجيب دا خبره سید زه دګان دډ جوړ انسان يم زه به چی شم زما غرور به چیش غرور خدا غ ذات سره خوند کی چې ابدن نه ابدا صفاد دا می ایمان ابدن نه ابدا صفاد تا غ ذات سره غرور خود من ما ورته نو نه خیر تی خو عجز است نار نه درشه شپن لوړ سر باندې روان نه سبا خو پېښنم داسې نه پرشنار روان وای خیر دې سکه ده یار به تاسو نوم سر دی بیکم اول زغبل ځان درشم موچ سه لیکر موچ تک زما سره ونی سه درما پود شبرتون ګوره ته باندې زړه زیرو ها درما غټ ګناګار قسم ده کستا درواغ وایم ټیک دی الله به ماک ها بر د باندې په زیره تو می قسم ده کاله ماک هغه اختیار برته و باندې تور کړ نجیب ور رستا خبر دی په ګول بدلې ټلیفون کالر موجود دی زما ور ورته به پورته کی السلام علیکم پیټیو بولان وعلیکم سلام زما شای سره ور وبخښه څوک او د کم زنه خبرې کوي زه سر محمد بشیر خبرې کوم زه محمد بشیر ناخوان نیمه د پینځه جبه کې ناتو نو وایم الحمدلله ما په بولان کې ډیر پروګرامونه کړی دي ها ها ماشاالله زه دون کې د کراچي یم نن کول څه غوښنه شاشه اول زه درته زمزمه کوم کې تر ته زمزمه کوي نات شریف ها ها ما زه په نات تر توه ان شاء الله رحمان زه بالکل سیده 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 کیا سرگی لکھتا قدم لار ندا محمد پیش قدم تم رفار ندا سبحان اللہ واہ دل گیا سرگی لکھتا قدم لار ندا محمد پیش قدم تم رفار ندا
ډېره زیاته مننه په لوی خدای سپارم. اور لویه خبره ده، زما د خوا به و تا ته دا یوه دعا وي چې الله ربالعزت پر آواز برکت کښېږده، او الله ربالعزت پر ګوتو برکت کښېږده چې دومره ښایسته نعت یې لیکلی دی. او زه دا غواړم چې زما په دې نعتیز آواز کښې نن زه د حضرت پاک صلی الله علیه وسلم په شان کښې یو د لږ لږ وردننه سم، او د ده شان چې دی هغه دې لږ لږ پورته کړم، او زما و زړه ته به څه سکون میلاو سي. تانی خان، یو چونکې ته په خپله هم یو ښه آواز خاوند دی، نو ماته خوند را کوي چې زه ستا سره شیر کړم هغه والا نعت چې کوم تا وایم. بسم الله. تمی تنی تمی سای محمد، تمی زانی تشکلای محمد، ستا فیاد می دواری سترگی سوی لچنی، تا هم درد تا هم دوای محمد، موږ په دې باندې آواز کړو ستا هم مات یو، پیغمبر د دو جهای محمد، موږ په دې باندې حوس کړو ستا هم مات یو، پیغمبر د دو جهای محمد، تمی تنی تمی سای محمد، تمی زانی تشکلای محمد. تانی نور خو اصل کی کوشش میدائی سو خو خیر بکار خیر که با میشه مرتی مخت مخت زور بیشک. ماشاءالله دیر شایسته نات شریف دیوالی، اور ماشاءالله سنگ شایسته آواز لره، ما خو ننست آواز واوریدی بکار داو چی پس خندی نو نوی راوالی. یا ماشاءالله دیر شا دا ستا خپل دیر شا آواز دی، ما ستا یو رز بکار داو خیر وایم راما بابا چې مخامخ دې څوک صفت کې یار دی نه دی چې پشه دې غیبت کې یار دی نه دی، خو بس ښه آواز دې ستا نه. ماشاءالله زبردسته ډېر ښایسته نعت شریف دی ویلی، ډېر ښه په انداز، ښه په دغه باندې، بلکل دغه نسوې خطا نسوې، ډېر ښه. بس قربان سم نعت دا هم ډېره ښه خبره ده چې الله پاک ماته ستا رقم ورور را کړی دی، او زما پر څنګ ته ناست دی، دا هم د الله پاک یو ګوډ ګفټډ دی چې الله پاک چې دی هغه ستا خبره ده چې که زما مینه ستا لپاره په زړه کښې نو لازمي ستا په زړه کښې به هم زما مینه وي. الله پاک دې ټولو مسلمانان خپل په کورو کښې خوشحاله او رباد وساتي. او بزرګ ورځ را روان ده، لکه تا چې وویلې جمعې ورځ هم ده، د عبادتو ورځ هم ده، او دوی دې موږ ته دې هم باید دعا وکړي. مسلمان خو هغه مسلمان دی چې یو بل هم په دعاو کښې یاد کړي، بلکې ټولو مسلمانانو ته دې دعا وکړي. د برما حالات لکه زموږ ګرده دنیا چې دا پر خبره ده، په برما مسلمانانو باندې څومره ظلم وسو، باید موږ هغوی له هم دعا وکړو. هغوی هم زموږ وروڼه دي، هغوی هم زموږ خوندې دي، او انسانیت دغه دی چې انسان خپل مسلمان ورور ته که مسلمان نه وي
ټول انسانیت ته د دواړو لاسونو خو پورته کوی سو دعا به خو ورته کوی سو. نجیب وروره پروګرام وخت بالکل پای ته ورسېدی، زه دا غواړم چې ته ونډه وکړې. زیاته مننه تانیا خان، ډېره زیاته مننه. اور ګل کتونکو، ما مخکې دا یوه خبره وکړه چې ډېره کوچنۍ خوله کچا کسه هغه خوله زما ده که د تانیې ده، خو بهرحال ډېره کوچنۍ خوله چې هغه باندې د حضرت پاک صلی الله علیه وسلم مبارک نوم، هغه نوم چې په زړو کې درد هم پیدا کوي او زړه ته سکون هم ورکوي. اور موږ خو نور هېڅ نه سو ویلی، خو دومره درته وایو چې د حضرت پاک صلی الله علیه وسلم حکم دی چې مثال که چیرې مثال زما یو متي د بل سره په زړه کې مینه لري، الله تعالی د بل په زړه کې هم د غونه مینه رواچي، او که چیرې زما یو متي راولاړ شي د بل سره په زړه کې نفرت پیدا کړي، نو اټومیټیکلي الله رب العزت د بل په زړه کې هم د غونه نفرت رواچي. په کار ده تاسو نفرتونه دي خدای بې خو باسي، په کار ده د مینه او یو بل ته د خلوص لاس ورکو. ځکه خو درویش صاحب وایي چې کزړونه سره یو کو او لاسونه سره ورکو، دا خاوري بلالونه شي، دا بوټي بلاوانګ شي. په کار دادی چې موږ ته یو د بل سره مینه وکړو، ورورولي زیاته کړو، او دغه د زموږ چې کوم وطن دی یا پر دې باندې چې کوم حالات را روان دي یا به پر راځي یا تیر سوي دي، الله رب العزت ته سبا دا لاسونه داسې پورته کړو، او دا به وایي چې یا الله رب العزته چې څه وسول اخو وسول، الله رب العزته اوس بس اوس نور امن راکړي، خوشحالي راکړي. نو در بلې خپرونې پرې وما نجیب ترین او تانی خان ته راکړئ اجازه، هر ځای چې یاست پر لوی رب مې سپارم. د لوی الله په امان.